چې نن د دنیا کم ګټ ته کم ګټ ته چې د لا اله الا الله محمد رسول الله آواز دی ورونه رسول کم ګټ ته کا امریکا دا کا لندن دے کا جاپان دے کا روس دے یو ملک دا کافر اوخایا چا اغیتا دا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دعوتو نرسی دو یو ملک اوخایا نو دا خلق بے لوس خدمتگار بے لوس روٹے خپلا چیخ پلے جامے خپلے کٹ نگواری بستر نگواری اوستا جماعت تراشی او پزمک اپراتی او تا توئی کہ کلمہ صحیح کا زتی رات اتلے ہوما زدوی اجتماع تا نو واپس کے راتلما نو پلارا میں دا تیراوال لی دا چی بستری پوگا دی او سوک سے روزے تراوان دی او سوک آشرے تراوان دی نو دے مرگرو تا میں ہوئے چی دا ہو گو رہی دا آغا خلق دے چی پرانا ورد بے جامع خلقو نویستے او بیا بے ورطویل چالکا دا جامع رو بخا بیا میں پکی منز نکی داغا خلق نن د دې ډلې د برکته هغه خلکو بسترې په اوږه کړي دي او نورو ته خود نه ته جو راه پر خود نه ته جو راه پر اوروں کے ہادی بن گئے خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا کم خلق چی پخپلا پلار نو اغا نور تا دا ہدایت باعث جوڑ پخپلا بے لاریو نن اغا خلق دا نور دا پارا ہادیان جوڑ خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا درفشانی نے تیرے قطرے سے دریا کر دیا درفشانی نے تیرے قطرے سے دریا کر دیا دل کو روشن کر دیا آنکھوں کو بینا کر دیا نن اغا محمدی خصلت اغا محمدی کردار اغا محمدی رویہ نن د خلق پر گور شک نن استلا نو مان چا تپو سکو چی دے ریوند اجتماع کی ثواب شتا ثواب شتا پکی ما ورتلے وکید مولانا ایوب جان بنوری رحمت اللہ علیہ زمونگ استاد مونگ تا یورز ہوئی چی شان ورشا کشمیری رحمت اللہ علیہ دے دیوبند لو شیخ الحدی اغب پا درس کے طالبانو تا کل کل دے شیخ سادی سے بیر صفت کو دا چی پا سلوک کی دا دن علوی سڑے ندے تیر شوی اس چی شان ورشا کشمیری رحمت اللہ علیہ دے چا متعلق ہوئی نو اغی کی بشک تی نمال شیخ سادی سے بولی دی چھے یک زمان صحبت با اولیاء
یک زمان صحبت با اولیاء بہتر است صد سال طاعت بریا. یو گھنٹا د نیکانو په مجلس کې کیناستل دا د سلو کالو بریا عبادت نه زیات ثواب دی. یو گھنٹا د نیکانو په مجلس کې سړی نه څه شی جوړ شي؟ د نیکانو په مجلس کې سړی نه دا شی جوړ شي چې همدې شیخ سعدی صاحب ویلي دي چې ګیلې خوشبوئی در حمام روزی گلے خوشبوئی در حمام روزے رسید از دست محبوب بدستم. حمام تا تلیو عدد دوست چیو اغم حمام ترا غلیو نایار دا حمام دا دیوال پخوا کی چگا بدبویا خطا وا اغیر آواغستا او شیخ سعدی سے بلے پلاس کے ورک شیخ سعدی سے بر تلا سنی وہ ہٹے ہوا نہ ہٹے نہ شیخ سعدی ہوئی کہ زما سپیگمو تا خوشبوئی رالا نہ ماں ہٹے نہ تپو سکو کہ بدو گفتم کے مشکے یا عبیری بدو گفتم کے مشکے یا عبیری کہ ازبو دلا ویزے تو مستم. اے خطی تو مشکل کا عمبر ہے زما خود بالکل رم مست کو اور دم رالا خوشبوئی در نظما سے ایک موتر آلا خٹر آتا سوئی خٹر آتا وئی بگفتا من گلے نا چیز بودم بگفتا من گلے نا چیز بودم ولیکن مدت با گل نشستم. اے شیخ سعدی زد حمام یو پلی تا خطا ما خود گل پلاس کے راغلم نو زکد گل خوشبوئی پا ما کم پیدا شوا دا محبوب لاس خود گل لاسو خطا ہم خوچی دا گل لاس کے راغلم نو دا گل رنگ ما کم پیدا شوا دا نیکان و خلقو پلاس کے و پا مجلس کے سڑی کے بوئی پیدا شوا. د امام بخاری رحمت اللہ علیہ سوانح د بخاری په ابتدا کې چې لیکلی دي نو دا شعر هم پکې لیکلی دی. ځکه چې امام بخاری چې وفات شو نو شپږ میاشتې د هغې د خاورو نه د مشکو د عنبرو بوی راوتو د قبر نه شپږ میاشتې خلکو به هغه خاورې وتختولې بیا به یې جوړ کړو بیا به یې وتختولې. اخر دا وخت بزرګان را جمع شو دعا یې وکړه چې دې نه دا اثر لرې که چې دا تربت باقي پاتې شي شپږ میاشت. زما عزیزانو عرض مې داو چې پرایوند کې لویه دنیا دې دپاره راغلي چې دا د نیکانو مجلس دی په دې ځای کې وخت تېرول او ناسته ثواب دی. اوس بعضی پیران یا ملیان صاحبانو ته درخواست کوم چې دا
هم یو عمل دے او عمل با عربی کے دزڑ قصد او ارادے توئی انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى ذذره قصد او ارادی تا عربی کے عمل وئی کدا عمل سرے صرف دے دے پارا کئی سی دل تتل ثواب دے نو دغا زیتا بیا بدویل دا زما عقل کے نرائی گورا دی خبری تا چه دا جگره پا صدا دا جگره پا صدا دا بینظیری و دا نواز شریف جگره پا صدا دم را خواقل در کشتا کنه دا خدای بندگانو پا سپیگمو خو روٹای نمانده دا روٹای سوری خو خپی جنه دم را عقل خو کوئی چه دا دی ملاسب او د دې تبلیغ والاو جګړه ده چې تا په څه ده یا د دې پیر صاحب او د دې تبلیغ والاو جګړه ده چې تا په څه ده دې ته لږ سوچ وکړ پخپله به په نتیجه ورسئ 50 کاله د پاکستان کې هر جګړه د سیاست او سیاستدانانو په دې ده چې ته کوشه او ټټو ماله راکړه داسې ده که نه ته کوشه او ټټو ماله راکړه بله خوله ده خو بېنظیرې ته کوزه شه چې زه خنډی استاستی کېني اوس هغې سرې شونډې نری غاړه راوتې ده هغه وایي چې خنډی یې ته کوز شه چې زه پېکې او دا قوم میلو او بیزوگانی دی هر چا تا گڑی گی هر چا تا پا دے قوم کے چی ضمیر پیدا کی گی او عقل پکی پیدا کی گی نو قیامت بھئی زما عقل کی نرج سوچ دے تاو کئی چی دا پیر صاحب دا دی ڈالی ورے برخلاف تے سچا ایران باوازو کی دا بشترو والا مپرے دے دوی تا دا امریکی نا پیسے رازی دیکھو گو رہے کدا امریکا صدر کلیکٹن دے کسا خنزیر دے دا یو عرب روپے رولی گی بجلیگر ملاتا چی دا والا خود دین تبلیغ کوا نو تے واب علم کنا اگست پکار دی سو سمریکا ما تا پیسے رو لگی چی دی خلکو تا دی اسلام تبلیغ کوا نو دین اخا کار بل چرتا دی او سمریکا دمرا بیوقوف ملک دی چی اگا دی اسلام بیخکندی کئی بنیادی اوباسی او کاغذ اسلام د تبلیغ د پارا خلکو ته پیسې رالیږي خدای هماغه کور روان که چا کم کې اوسېږي سوچ دې ته وکئ چې دا جګړه په څه ده مونږ کې په دې هم 2 کروڑه جګړې دي چې مړی اوشي څوک وایي چې سغات نشته سغات شته مړي پسې سغات ولې نشته دې خوا وګورئ چې خر مړي او تې په قبر باندې سل روپۍ تقسیم کړې دا خر لاندې بخلې کی خو زه ولې دا وایم چې دا شته دے دا پارا ما مڑی سر سکار نشتا
مری سر زما سے کار نہیں دیر پیر سے تو نہیں دے ڈالے تھا بد گئے دھوئی بس تبلیغ دے تبلیغ دے بل تو نشتا نو تا چې لوپټه په سر کړې ده او په خلوت کې ناست دی او سړی دله موټې درکړي چې دعا نه به مې نه وباسي قربان دې شم خدای دې په نیکه را مدد کا قربان دې شم دا پوښتنه نه کړې ده چې دا پیسې د پوډرو وي که دا د چرسو وي که دا د اپیمو وي که دا دې چرته غلا کړې ده چې دا ماله دې شکرانه راکړه نظرانه نهی سود ہے پیران حرم کا دا نظرانه نه ده دا سب دے پغلا کی کامیاب شوی او دل ادم پکی موٹی اوار کو خدای دے کامیاب کے یعنی خدای دے نورم دخلے گانو توفیق در کی دا پختہ نہ دیکھ لے نو جگڑا بازیزانو دا یاد لرائے پا دین نہ دا تبلیغ والا سوئی کلیمہ صحیح کئی من صحیح کئی اللہ والا جوڑ شئی دا خدای لار کیو زئی دا خدای دین خلق و تو خائی قرآن خلق و تو خائی دین ور تو خائی دا خبری کئی کبل سوئی دا خنوئی کنا چاہتے چھے مالا خضا راکا یا مالا لور راکا یا مالا دا خنوئی کنا اس دا دے یہ لفظ دے یا پا دے یا سرا سوا دا اللہ نا بل چاہتا ندان شکے دے یا اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا کدی استعمال کے تبرکن بے کے کدی دا عقیدہ وچی رسول اللہ دا خدای غندے حاضر ناظر دے پاٹی کی بکاتر شک